السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټیدلان فیسبوک پیج آی ډي کې لایو ټول په دې موږه چې کوم دی موږ د خپل کلي نه روان شو دی خیر اسرا او ډېر کړک کې میر راختلی دی موسم ښه دی ګزارا کوي پختې طرف ته روان دي خیر اسرا ټولو ملګرو ته ډېر ډېر دوا سلامونه دی روډ حالات چې کوم دی سټیل اخ کسې خراب دی څنګه چې تاسو ته مو یو مخکې یو څو ویډیوګانو کې شیر یو عالم بابا بریج نه عالم بابا پول نه نو هغه دې کورې چې په کې کړه دی کې څوار نور مسجد کور په کې نه دی شوی دی نه نو دا بار بار موږ په خپل ویډیو باندې کې راشي او څو په باندې میسول څه څه پورې چا څه کور نه دی نو دې روډ علا چې کوم ډېر ګاډ واړ زبردست ویو ده او موسم هم خسته ده بس گزاره کهی منگری لورو جوین کیجی خب بس ایچا کومنتون از تو نشم کده جی دیتا درائیوینگ هم کهو مطلب داره جی ریکارڈینگ هم کهو نو بس کول تا سلامون ابراهیم خان ده ابراهیم خان پا که سلام کهی حلو کهو کهو کول تا سلامون وقتی طرف روان دی خیر از راه نعمت الله ما سلام کی و علیکم السلام حیات گل سب سلام کی رسارو سارن دی ویلی وای رورا یارا دیر کو گنا دی په واجه باندې دا وګوره موږ ته لکه دا روډ چې دا کومې دا سایډ یې چې کوم والی دی نو په دې په واجه موږ ته چې کوم دی نو پرابلم جوړ دی او په بوډي کراس کیدنه کې چې کوم دی نو تکلیف وي لږ نو بس موږ بار بار دې نه مخکې ویډیوګانو کې هم چې کوم دی دا یې دې ځای نه دا هغه لوړه ده بورا ورته یې اوږه ډونګا ورته یې پوه شوې دا لوړه ده حاجی اتخان سلام کهی و حاجی اتخان ایچ یونید کار هولدر ماس رشته ده خب پا موتر که ده پا دیگی رسر نشته ده آقا ایمو پا موتر که ده ای موبایل ده پارا جی کم دهن و آشته ده حاجی اتخان ها زاید جایم شوالا که زاید اصلا که چلده چه ده تیک تاک جوره دوا سلامون ها قبول که و بس ها منگری رو رو نا راځو چې ورن شو نریته مو ډېر ډېر دوه سلام ایمو یا په ای پیج باندې د نه په واجا را ایمو یا سپورټ کړو ویډیو کې خبرې کړې وي نریته ډېر ډېر دوه سلام او عادل محمد ده حاجی خان ده امتیاز ده محمد ابراهیم سلامونه سیجه خان سلام وی کانادا نه اصف حسین ده ابراهیم خان ده
دوینی پالم بابا بریج راون و راون دی خیر اطرا زیدالام لی عدیلایان لی سابر کنگ لی وی بابوری گوڑه با گیرانو دا غلی بابوری گوڑه لی کمونی دی خیر اطرا بخته طرف تسو وی به بخته نبازه چی کم دن و کولی غره طرف تسم ای کولی غره طرف تسم انشاءالله که هلته که نیټورکوي نو کورج به درته کوو دی خیر اطرا دا وګورې پورې کوکلی کوکلي خور طرف ته ښه ښایسته علاقه دی مویه په خټکنوما کښې د چارو طرف ته چې کوم د کلي دي ښه زبردست لوکیشن دی د بختې کلی شو دپله کوکلي خور دی پاس دپله مویه شاپورټ بالا دی او مخامخ مویه کوکلي کلان دی هغې نه په بیک باندې سریخانه دی دیده که دا کار شروع ده غالبا چه دا دانگی دا رود کنسترکشن کار ده شروع ده سلام علیکم بعد دا غیر تی بریکو تقریبانا گیر با جیتیم ده کومنٹ کی چا جواب دیر نہ کم نو خفا کی جیسا کم جیسا پا ڈرائیونگ کو دیا پا ڈرائیونگ ہم کو دیر پا دیاری تم بورو کئیو خاص دیو دا سیوی جی کومنٹ اکڑے بھی مجھے جواب نہیں بھی کرے نو خطوان بنا کرے اسرار خطک زما کرے تو کی بنانی اسرار خطک زبردست ویو دا خیستا نظر آدھا خیستا موسم دے بس رو رو موسم ہم چینج کی جی گرمی تقریبان دو رو بس پواتو دا Oh, yes. I'm going to take a look at that. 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 I'm Welcome back to Shaji, Delhi, Salihana, Sarji, Dera Mirabani. دا ما تا دیده که دا مسافر دی دا لیبر لگه دی مزدوران و چا غوش را کلی با چکن یه را دیتا او سا چه زانتا و تیم نیم تا زانتا پا حاکی نو دا غد را مدل لارتا دیر دیر میروانی عظم افریدی غمجن گلاله حالا که مشرا عملا سشوا تاسو ای تو سو گروپ عملا سشو عملا
ته دې ځکه وی کته بیا وځي نه دلته څوک وی دا غوښه مور وړي چې ویر ګور دا ځان ته په خا کې مخکې دې کوم دې لنګر جزاک الله جی بس رورو ویر شو دلته کې دا مسافر دی بختې طرف ته په دې خواړ کې دا ټیکا میکا یا خستی دی روډ او غلی سره دې کار شروع کړی دی اینې په دې دیرو کې پراته دي څه شوه لکه مشر الانګار مو کوم دی دا څوک شته پکې راشه دا وله که نه بیا ځان ته پخا کې دا غوښه غوښه د ځان ته پخا کې بس دا اینې دا دې دی کې دا دې ځان ته لنګار ونې کې دی او په دې ټینټونو کې پراته دي او دا دا چې کوم دی د روډ اولي سره دا چې کوم کار لګیا دی بختې پول او روډ نو هغې اولي سره دی دلته کې مسافر دي بس کار مار کوي تیرا دي غټ ګوړی دا د سټارټ شو بختې طرف ته څوک مخکې ما ته پاتې ده چې سیګنلې بیا ډراپ کېږي ټولو ملګرو ته ډېر ډېر دوا سلام چې چا چې موږ ته کومنټ کړی دی او موږ هغې ته جواب ویر نه کړی شو ویلي چې بس په ډرایوینګ باندې وو غمجنه ګلالې سلام کوي وعلیکم السلام افضل محمد اعظم افریدي صابر علي سلام کوي اختر الله دا جوین شو اختر الله دا چې ویلکم بیک ټینک یو برادر تاسو ته یو ځل مو یم ویلکم ټو دی ورای مو په پیچ ایبراهیم سیم سلام کوي وعلیکم السلام ای بی سنگ ډیوټی کی ای بی کدی نه روان مو په دی خواړ کې ورور شو و د ښار راو بختې طرف ته شو او شاکی خان انجینرز ټو سی یو اگین ټینک یو برادر فور یور سپورټ اند اپریشیشن بختي در ته سي نو کیدای شي مخکې سیګنل دې لوړ شي رور ته ګوره اخترالله دی شیرعلي دی شفیع الله دی عبیدالله دی حسین علي دی لکی خان دی افضل محمد دی صابر علي دی حاجي عید خان دی لیلی صالحان اسرجي دی محمد میکایل دی